دزینو حالات وخیم ده او د کامه په ولسوالۍ پر وختونه تر مالجه وروسته دا غوې انتقال شو سره خر ده ان شاء الله اوس زخمیانو کې هم تدابیر روانه ده کوم عاجل مشکل نشته حالات وکاته نو دوړی وی او زخمیانو مړی پراتو د جسدونو غړی پراتو نو به ما زخمیانو مړی مراوغه سل د کامی روختون تم راوړل.